کم کالج کی سبق ہوئی ما خو گرلز ڈگری کالج کی سبق ویل خو اس بہ مائیگریشن کو پوسٹ گریجویٹ تھا خیر آو جی السلام علیکم ملګرو ویډیو کمپلیټ وګورئ دا هغه جنۍ و چې دینه الګ جوړ شوی د الله پاک په قدرتونو باندې نو دا ویډیو کمپلیټ وګورئ چې پکې څه خبرې کوي دا پیله جنۍ و ګورنمنت ګرلز ډیگری کالج نو خار کې به سبق وي اوس په هغه نه مایګریشن کوي د الکانو کالج د ګورنمنت ډیگری کالج چې کوم دی هغه له اوس مایګریشن هم کوي مکمل الګ ته جوړ شوی دی ویډیو کمپلیټ وګورئ چې دا څه کیسه و بیا به خپله خبرې کوي دا کومه دا نن چې تاسو کومه سلسله کې راغونی دا مخکې حسن شاه چې دی نو دا زما ماما مرحوم عثمان شاه ډاکټر دی الله پاک وبخي دا راغه کشرې لور وه نن چې دا د دې په دې وجود کې الله پاک جل شانه یو تغیر پیدا کو یو چینج پیدا کو ډاکټرانو سره دی رابطه وکړه ای ورته ویل چې بس الله نه خیر غواړي الله پاک جل شانه چې دی نو دا په هر څه باندې قادر دی او دا د ژوندۍ چې دا نو دا دی کې یو چینج راغلی دی نو دا بس نن ستاسو مخ کې ناستی دی غریبانانو ډیر کړهو کو بیا با کې دا هی کوټ دی ته یو دی پکې ریټ کړهو بیا غی فیصله ورکا دا نادرا ولوم شکریا دا کو دا کوټ شکریا دا کو هی کوټ خاص کر او دا ستاسو رپورټ ډیر زیاتې دعاګانې دي او دا الله پاک جل شانه د فضل انتها دا په مون باندې او په دې وړو کې باندې چې نن ستاسو په مخ کې دا د حسن شاه په شکل کې ناستی او دی با کې دا بی اس فور دی سبق ویلې دی او دې مقصد داري چې مونږه مریانو مخکې مو په خبراتو کې کتو چې را داسې د انسانانو په ژوندګي کې چینج راغو نو زه غواړم ته ذاتی چې دا روغوي په غل خو له لعنت وریږي زه دا خبره کوم چې ما خو خپل ځاني زما عقل باندې منله خو نن چې دا ځن په کور کې په محله کې په گاوند کې په رشتہدارې کې او چې دا زمانه ماما کور دې ځن خپل کور دې پدې کې موږ سره خپل داسې کارو شو نو خصوص موږ د الله پاک جل شانه دې زمانه کې ورته زمو معجزه ما او حقیقت دار بیا زه یو ځلویم چې تمام تر اختیار چې دی نو دا د الله پاک جل شانه دی ستاسو د میډیا والا ستاسو خاص کر شین شاستم ډیره مهرباني ډیره مهرباني د دې ټولو علاقې ول شکریا دا کومه چې دای راغلی په خوشاله کې دلته کې موږ سره ناستی او شامل دی الله پاک مخاد او باد لرا ډیره مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام خجی د پیله حیران نو جی گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج کې به سبق وی بیا دی اد جسم کې چینج فیل شو دی لدی ډاکټر ته لاله ډاکټر ولوی چې بس تاسو الله پاک نه خیر وړي او ستاسو جسم کې فرق راتلون کې دی نو د اوس اد جنډر چینج شو د اوس حسن شاه دی حیران حسن شاه شو اور زکه ادی خاندان اد سلور خویان نیو دی ټول کې کشرا خور وادي او درې دنه مشران خویان دی نو بس دا ولله الله پاک داسې یو چینج راوستو د جسم کې چې الګ ته جوړ شو نو دا غدریو خیان دا سلورم چې کم دی د ایرو شو پیله خور و اوس رور شو نو دې کې هم د الله پاک زموږ د پاره یو خاص سبق خیر یو عبرت نشانه هم دا چې الله پاک په خپل کارونو خپوي کی او الله پاک هر څه کولای شي هر څه پوسیبل دی الله پاک د پاره ځکه الله پاک زموږ تخلیق کار دی الله پاک مونږ جوړ کړیو او مونږ سره هر قسم هر قسم هغه مونږ کې چینج راوستي شي څنګه چې تاسو کتلی دي چې مخکې کم قومونو نو چې کوم غلط قومونو اید باندې الله پاک غضب راوستو داسې قومونه چانه بزوګان جوړې شوې دي څوک پزمګي کار شوې دي نو الله پاک چې کوم دی انسان هر ټایم چینج کولی شي د فیس هم چینج کې دی شي د ټول باډي سټراکچر هم چینج کې دی شي نو دا الله پاک یو غټه معجزه هم ګڼل شي نو دا الله پاک کړی دی دې کې به هم د الله پاک سره راز وي او د دې خاندان به پکې هم سره خیر وي نو ټول کارونه چې الله پاک کوي د خیر کارونه کوي د الله پاک پکې د انسان پکې خیر وي هر کار کې نو دې کې داسې سره دغه خبره هم نشته ای په ټول خو خوشحال دي کورواله نو دا یو وړوکی اونته پیغام تاسو سره ما شیر کو امید لرم ویډیو به تاسو خو خوشی وي د نور ویډیوز کتو لپاره جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او کمنټ ضرور کړئ والسلام